لوري سانډا دی ټولګلي خړغوڅ کای دی ګل په ګړو ولي داسې ځای دی پچې په داسې دی نیولې que esta video la cosa dale ما دا د خپل کړه شونډې ګرځي دی پټی رانونه هله بشکوټي روړه وای دا څخه مخم بیراکي ماما ورته تللی ویل مایانا هله بشکوټي روړه خاموش نمنی نمنی دی اکمال بادشاہ باورزی د شعرونو مشاعرې ته ورغله سوا ملیدلې یوشتخوبې ورکې وینا مشاعرې ته یو غلجیار پوسې د موجوده لري دا په څه شاور شي خط درند غیږ مو وتاونه ورنه وز غلجی لاګي اشو یو بلرشین چای وای یو بلرشین چای و خو پنځه شپېته پیالې وای افسوس د غلجی وای دوه درې سوه بخار وای میګبزي اوسه پریمان وای خړسر مې ګرولی چې په سر کې مې ریچې وای افسوس د غلجی وای رمی مې څرولی ګردیز په لورې تللی یو سپور به یې رانه تللی هر وخت مې د خرګو کې د سپږو مراکې وای افسوس د غلجی وای خوړلې مې کیپر وای چې یو مې هلیکاپټر وای دوه درې پکې ټیکټر وای ډېر به خوندونه چې څو پکې ټیلې وای افسوس د غلجی وای خو نه منې مو ورکې والدلې مو چې ښه اوس به تا کښېنه که نه نو دغونه عقل به وخورې څه عقل به ته نه واخلې پښتون سړی خو تاسې خپله لیدلی دی پوه شئ څه بله کلمه یې نشته دی با چربۍ کړي نو جاز کې سپور شوی دی پوه شوې نسوار یې چولی دي جاز چولې کې دغه قوطي ګرقوطي کې د خولې کې د نسوار وسېړان شي جاز د جلکۍ په فکر شي محمود څه قوطي ګرقوطي کې نسوار مو چولي ډیټې ټاټ زمونه هغه کوڅه کې سور بټن لګېدلی دی ګوته ټینګه کوشه نسوار به تال کې زه دا چولې کې کور ته روان شوی دی و سړی انده و خو بیولې وی د سور خوال والی وایي ځکه سم به خدای انده دی دې د خول نه ګوته ور ټینګه کړې وه نه انده یې خوله ور شینګه کړې نه منې دي که نه یوه ښځه وه پوه شوې مېړه پکړه ورته خسي وه پوه شوې نه هغه په سراولې نه پوهېدله څه کله یې په سار کړه نو د مخ یې څټ ته کړو څټ یې مخ ته بازار کې روانه وه پوه شوې که د پیالو چاینکو کې خېژه داسې پرخو دیګو کې خېژه داسې خو کې خېژه یو سړی درغه ځه وتروري څه په څټ دی خو په مخ څه هغه وایي ځکه په څټ روانه نه منې دي په وینې څه چې په جیب کې د خپل مال وي خان بوي کا د سلو کالو زوړ وي ځوان بوي کنه چار شوي بیا مرګای دی خدای غواړه کملدار وي مرکو لکمان بوي کنه چار شوي بیا مرګای دی خدای غواړه کملدار وي مرکو لکمان بوي درتللی نه
نشما بوار لوري خطرې دي سترګې دي جاسوسي تیارې دي سترګې دي جاسوسي تیارې دي درتللی نشما بوار لوري خطرې دي سترګې دي جاسوسي تیارې دي سترګې دي جاسوسي تیارې دي إذا بوزرت براك جو وشتاما سترګې دي جاسوسي تیارې دي درتللی نشما بوار لوري خطرې دي سترګې دي جاسوسي تیارې دي سترګې دي جاسوسي تیارې خیبر ټي وي وروته سندرې پښتو کې وي خوشي پخلوي نه وایي سترشل ته پښتو کې خو ډېر پارک دی مانځي سندرې پښتو یې خسي د پتلون دی بوجو دي چې ته پښتو سندره پانځي یور کې وروته چې وي خیبر سلمي پښتو یې مشران دی مونږ یې پښتانه یې په وطن ځان واسکار دی او شمو د چې مو په ځان واسکار نو پوه شو نه هغه ما کنه چې جوړه پوه شو مونږ یو د غرمې وږي خوراک زمونږ ګزران دی مونږ ملمن یو چرګوټه زمونږ روان دی څوک چې په خیرنو سترګو دی خنک ته وګوري سترګې بوتې وباسو چې دی چینک ته وګوري دی خنک په سر مې لړزولی ټول جهان دی مونږ مېلمانه یو چرګوټی زمونږ روان دی ټیک شوه بل یې ورکې ووتله پوه شوې پرون چېرې تللی وې ګرانه زما دی ته باور وکړه په خدای ولا ډېر مې یادېدې صحیح ده موږ څه ورته وویل بچه پرون ما لیدلی وې همین یا لیدلی وې چې دې ټل بازار ته تلې په کباب نه مړېدې بله نغمې وویې پوه شوې مینه د خپلو څنګه کېږي ماته چل نه راځي بالکل چا زه ته ښیم مچه نیکه انیا زما ټوخېږي ځکه غل نه راځي وایي الله نو دا به کله ویده کېږي ځکه غل نه راځي مونږ غریبان خو د یوې روټۍ هېڅ وس نه لرو دا په څلورو نه مړېږي ځکه غل نه راځي وایي الله نو دا به کله ویده کېږي ځکه غل نه راځي نه منې سندرغاړې ورکړې راواته ډېزدنې وې پوه شوې ووي څه تړلې قدیم بیا پاتې د جانان کې یاله نرې بهاران کې مخه نه موږ ته ووي موږ څه کدوم نه دی خوښ تی پر نم قربان کی کدوم نه دی خوښ تی پر نم قربان کی یا الله ګوپای ارزان کی خوند چرګ پرو پې کې نور خم خلاص د دې پینډه کې